آقای شهسوار سنگروال، آگاه رابط بین الملل، روی خط اسکایپ ما وصل هستند و در رابطه با تصویب قطعنامه شورای حکام در برابر فعالیت های هسته ایران باشان بحث خواهیم کرد. آقای سنگروال، خوش آمدید به برنامه. تاسو نه او د تلویزیون درنو لیدونکو او تخنیکي همکارانو نه سلامونه احترامونه وړاندې کوم، په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله وي. شورای حکام آژانس جهانی انرژی قطعنامه را تصویب کردن، آنچه برخلاف بسیاری فکر میکردن که ممکنه تصویب نشه، ولی در نهایت تصویب شد. چرا؟ بله، لکه تاسو چې وویلی، رښتیا په دغه غونډه کې تقریبا 15 کسه د بېلابېلو هېوادونو غړیتوب لري او دوی د رایو په اکثریت باندې دا تصویب کړه چې په ایران کې چې کوم یورانیم شتون لري د هغو د شفافیت دپاره درست کار نه کېږي، نو له ایران یې غوښتنه وکوله چې په دې برخه کې همکاري وکړي. له دغه مشرتابه شورا نه پرته رافایل گروسی هم تقریبا په یو مطبوعاتي کنفرانس کې په ایران باندې سخته نیوکه وکړه او ویلې چې دوی د موږ د پلاوي سره یا د نظارت د غړو سره همکاري نه کوي، او حتی داسې تورې هم پورې کړ چې هغه سیمو کې چې تقریبا 3 سیمې دوی په ګوته کړې چې په دغه 3 سیمو کې چې هیروین شتون لري هغه سیمې له دوی نه پټې کړي دي او کوشش کوي چې هغه د نظارت شورا ته ور نه ښیي. نو دغه وخت کې گروسی ټینګار وکړ که چېرته ایران په دغه برخه کې کومه ستونزه لري نو ډیر زر باید له ما سره تماس ونیسي او هغه ستونزه چې په منځ کې موجوده ده هغه باید له منځه یوسو. خب، حالا پرسش اینجاست که شورای حکام هم ادعا کرده که ایران با ایشان همکار نبوده و پاسخ درست و شفاف در رابطه با فعالیت‌های هسته‌ای و آنچه روی ایرانی هم ردیابی شده پاسخ‌های شفاف نداشته و ایران هم مدعی است که همکاری لازم می‌کرده. اینجا سلامت و ملامت کیست؟ ایران و یا هم شورای حکام؟ تاسو ته دا معلومه ده چې تقریبا دا ډېره پخوانۍ یا تقریبا د ډېره بریده اوس یوه تاریخي مسله ګرځېدلې ده او ډېر پکې سیاسي حرکتونه هم ښکېل دي. نو په وار وار نه یوازې د ابراهیمي رئیسي د ولسمشرۍ په مهال باندې، له دې نه مخکې هم تقریبا په نړیواله کچه او په سر کې د امریکا چې اوس ورسره 3 نور اروپایي هېوادونو هم تقریبا د دې خبرې پخلی کړی، لکه تاسو چې وویلې بریتانیا او فرانسې او جرمني، نو هغو په وار وار دا خبره کړې او اندېښنه یې ښودله چې ایران کوشش کوي چې اټومي وسلې ته لاسرسی پیدا کړي. نو په دې باندې ځینې اقتصادي بندیزونه ولګول او بیا کله چې دغه وروستي انکشافات منځته راغلل داسې وښودله ایران چې دوی د بین المللي کومه اداره چې په دغه برخه کې شتون لري دې ته حاضر دي چې له هغې سره همکاري وکړي. نو ځکه گروسی په دغه برخه کې له هر چا نه ډېر فعال دی او دی د یو مدیر په توګه باندې له نږدې نه دا ټولې پېښې ګوري. نو که چېرته د دغو ژمنو له مخې ایران او یا گروسی او د گروسی پلاوی شفافیت په پام کې ونه نیسي او رښتیا هم لکه ایران چې ادعا کوي چې په دې کې سیاسي موخې شتون لري، نو زه فکر کوم چې په هغه حالت کې به بیا ملامت و سلامت معلوم سی. خب آقای سنگروال، در رابطه به نقش روسیه و چین در تصویب و یا هم رای ممتنعی که دادن یا رای مخالفه که استفاده کردن خواهم پرسید. الان میخواهم بپرسم که شورای حکام این قطعنامه را و این پیشنویس را تصویب کردن، گام بعدی این شورا چی خواهد بود؟ خو تاسو معلومه ده چې روسیه او چین خو نو په اقلیت کې دي او 3 هیوادونو تقریبا مثبته رایه ورکړې، کوم هغه چې د مطبوعاتي کنفرانس روسي ورکړی د هغې نه ملاتړ کړی دی. نو په دې حساب که چېرته نو بیا دا هغه وخت معلومیږي چې دوی کوم ګډ پلاتفورم چې لاسلیک کړی دی، کومه معاهده چې د مخه لاسلیک کړی دی، نو د هغې په رڼا کې به بیا دوی پرېکړه کوي چې هغه ګډ تفاهم چې د ایران او د دې ادارې ترمنځ لاسلیک شوی دی وګوري چې تخطي چا کړی. نو هر چا چې تخطي کړی دی ممکن دا ملګرو ملتو ته وړاندې شي، که څه هم مخکې له مخکې نه د اسرائیلو لومړي وزیر ټینګار کړی دی
او د دې خبرې پخلی کړی، د دې کار ستایلی دی او ټینګار یې کړی چې باید دا ډېر زر ملګرو ملتو ته وړاندې کړي. نو که چېرته ملګرو ملتو ته وړاندې کړي، اول ته د هغه قرارداد له مخې چې د ایران او د دغه پلاوي تر منځه سوی دی، نو که د هغه نه هر چا سرغړونه کړي، نو ممکن ملګري ملتونه بیا له سره په دې با باندې پرېکړه وکړي. خب شما گفتین ممکن به شورای امنیت سازمان ملل متحد ارسال شود. فکر میکنین که امکانات از این وجود داره که این قطعنامه به شورای امنیت ملل ارسال شود؟ چون 16 سال پیش نیست، چون این یک کار در تاریخ فعالیت های هسته ایران رخ داده. اکبر تاسو پیگی چه پا ملگرو ملتو یا پا امنیت شورا که لکه چنگه چه پا دغه کمیسیون که دی 15 دیز غلو مساله ده دی اکثریت مساله یا فرزن لکه چنگه چه څلور درې اروپایي هیوادونه او یو امریکا په ګډه باندې د دې خبرې ملاتړ کوي، نو زه فکر کوم چې د امنیت شورا کې هم دی دغه اکثریت ترلاسه کولی شي. نو یوازې چین او روسیه خو د دې وس نه لري چې مخالفت وکړي، ځکه هغوی همیشه په دغسې پرېکړو کې په دغسې نړیوالو پرېکړو کې یوازې د ویتو حق لري. نو که چېرې له دې څخه استفاده وکړي سړی نشي ویلی، خو په ځینو مسایلو کې د ویتو کولو مسایل هم په بین المللي قوانینو کې ځینې لاملونه لري. نو به ګورو چې په دې باب باندې نړیوال غبرګونونه یا د ملي امنیت د نړیوالې شورا پرېکړه څومره پایینیت ولاړه دی، نو دا به اوس له وخته د مخه وي چې سړی په دې باب باندې څه ووایي. خب حالا اینجا نقش ایران چگونه است؟ فکر میکنین که قادر به این هست تا جلو ارسال این قطعنامه به شورای امنیت گرفته شود؟ ایران خود تا معلوم ده چې د سهونیزم په نوم باندې یو تعداد هیوادونه متهم کړل، تقریبا په سر کې اسرائیل، او وایي چې د دغو ټولو پیښو تر شا د اسرائیلو او د امریکې لاس دی. او اسرائیل خو تاسو ته معلومه ده چې په دې سیمه کې خپل سیاسي او پوځي رقیب ګڼي. نو په دغه اساس باندې هغو دغې پرېکړې ته د سهونیزم سیاسي اصطلاح کارولې دی. نو ایران پرته له دې لکه د پخوا په څېر چې کومه موجګیري درلودله، نو همغه موجګیري ته شاید ادامه ورکړي او بیا هم د ملګرو ملتو پلاوي ته ووایي چې موږ پخوا هم له دغې ټولنې سره همغاړي وو، له دوی سره هم همکاري کړې دی. نو په راتلونکي کې هم شاید ژمنه تکرار کړي او ووایي چې موږ بیا هم حاضر یو چې دغه پلاوی راشي او خپل تعقیقات د پخوا په څېر باندې ادامه ورکړي. شما در رابطه به موضوعګیری ایران گفتین، آیا منظورتان از موضوعګیری اقدامات و هم تحرکات نظامی به خاطر جلوگیری ارسال چنین قطعنامه به شورای امنیت هست و یا هم گزینه های دیگر ایران در اختیار داره؟ ایران خو بل داسې څه په واک کې نه لري، ځکه ایران خو نو تاسو ته معلوم ده چې اوس د یو نړیوال ګواښ سره مخامخ دی، او امریکا خو اوس د یو ستر قدرت په څیر باندې نړۍ کې شتون لري. د شوروي اتحاد له ماتې نه وروسته تاسو ته معلوم دی چې اوس امریکا یا کتاز دی کومې پرېکړې چې کوي، تقریبا ملګري ملتونه هم د هغو د پرېکړې پخلی کوي. نو ایران پرته له دې چې مخ روسیې ته او چین ته واړی، نو بله لاره نه لري. او چین خو پوهیږي چې په سیاسي او پوځي کارونو کې ډېر بوخت نه دی، یوازې اقتصادي مسایلو ته لومړیتوب ورکوي. او د روسیې دپاره تاسو ته معلومه دی چې هلته د اوکراین لانجه ورته پیدا دی، هغه خپله هلته له یو شمېر ستونزو سره مخ دی. نو زه فکر کوم چې ایران پرته له دې چې خپله سیاسي ګزاره وکړي، بله لاره ورته پاتې نه ده. خب آقای سنگروال، فرض بکنیم قطعنامه‌ای که تصویب شده به شورای امنیت ارسال شد و شورای امنیت هم تعذیرات بسیار شکننده دیگری را برای ایران وضع خواهد کرد، فکر میکنین که این تعذیرات تازه اگر وضع شود ایران را از فعالیت‌های هسته‌ای باز خواهد داشت؟ ایران یو خوشبختی داده چې ایران بیا هم په خپلو اقتصادي بوختیا کې تقریبا چا ته ډېر احتیاج نه ده. دوی کولی شي ستونزې به ولري، اقتصادي ستونزې به راشي، له نړۍ به ګوښه شي، او سیاسي اړیکې به ډیپلوماتیکې اړیکې به کمزورې شي، بېلابېل ستونزې به لاړ شي. خو دا خودکفا هیواد دی، بیا هم دغسې یو ستونزه ورته نشي پیدا کولی لکه څومره چې د غیر مسلکو هیوادونو یا د نړۍ د درېیمې نړۍ کمزوري هیوادونه چې له داسې ستونزو نه ډېر په تکلیف وځي. بیا هم ایران یو خودکفا هیواد دی، په اقتصادي لحاظ باندې ډېرې ستونزې به ونه ګالي، اګر چې دا اوس هم ډېرې ستونزې ګالي،
تاسو معلومه ده چې په دې وروستیو کې د ابراهیم رئیسی پر ضد باندې اوس لاریونونه روان دي، او دغه لاریونونه تقریبا تر ډېره بریده یو خو هماغه ایرانیان د خپل ټولنیزو حقوقو یا د اجتماعي حقوقو غوښتنه کوي، ولې د دې په منځ کې داسې کسان هم شته چې دغه د اټومي وسلې د کابو کولو دپاره په د ایران په چارواکو باندې نیوکه کوي او وایي چې موږ دا دغو نه کلونه د 1990 کال نه را په دې خوا چې موږ اړیکې د امریکا یا د نورو پرمختللو هیوادونو سره خرابې دي، ایران له ډېرو راز راز اقتصادي ستونزو سره لاس په ګرېوان دی، باید نور دغو ستونزو ته د پای ټکه کېښودل شي او بین المللي جورجاړي ته باید سره ورسیږي. دغه ډول نیوکې د ایران په چارواکو باندې د ایران د ولس لخوا شته دی، ولې خو که بیا هم دغه بندیزونه نور هم زیات شي ملاماتونکي شي، صحیح خبره ده چې ایران به له پرمختګ نه له پیشډب نه وروسته پاتې شي، ولې بیا هم یو خودکفا هیواد دی فرضاً لکه د پاکستان په پرتله، لکه د افغانستان په پرتله، یا د ځینو نورو وروسته پاتو هیوادونو په پرتله ایران لږه په ځان یو متکی هیواد دی؟ سنګروال صاحب، غواړم چې تاسو سره دا وپوښتمه چې تاسو وایئ دا یو ډېر خودکفا هیواد ده، سره له دې چې دا هیواد له ډېرو ستونزو سره لاس او ګرېوان ده، څنګه کولای شوای چې له یو نړیوال قدرت سره مبارزه وکړي او تر دې دمه نړیوال قدرتونه نشي کولای د دوی د هستۍ فعالیتونه مخنیوی وکړي؟ هغه کوم پالیسي ده، هغه کوم څه دی چې ایران لري تر څو دوی یو خودکفا هیواد جوړ سوی دی؟ ډیره مننه، ښه پوښتنه مو کوله، خو ما ډیر کلمه استعمال نه کړه که د تاسو په یاد وي. نو ما ویلي چې نسبتا بیا هم خودکفا هیواد دی د نورو وروسته پاتو هیوادونو په پرتله، ولې بیا هم له ستونزو نه، له راز راز ستونزو نه، که هغه سیاسي ستونزې دي، که هغه اقتصادي ستونزې دي، که هغه نورې کلتوري ستونزې دي، د هغو سره به لاس په ګرېوان وي او همدغه ژوند ته چې د ایران خلک ورسره دا د 1990 کال نه را په ډېر خوا مخ دي، دغه به ادامه پیدا کړي. یعنی ما فقط په دغه ټکي ټینګار وکړو چې بیا هم دغه د ایران هیواد دغومره هم ناتوانه نه دی لکه څومره چې امریکا یا نور هیوادونه فکر کوي. یعنی دوی کولی شي چې تر یو بریده پورې خپلې اقتصادي ستونزې، هغه ذخیرې، طبیعي ذخیرې چې لري، خصوصا تیل چې لري، د هغو دپاره مارکیټ هم لري، د هغه مارکیټ له مخې دوی کولی شي چې خپل ولس ته قوت لا قوت خپل روزی پیدا کی. اما بسیاری این منابعشان درست تحریم هستند، چگونه میتونه که هنوز هم در چنین یک شرایط تامین مالی بکنن و ادامه به فعالیت های هسته‌ایشون ادامه بدن؟ فرضاً یو شمیر هیوادونه دي، فرضاً د مثال په توګه زه افغانستان درته یادوم، د دې لپاره دا اوس دستي او ښه مارکیټ افغانستان دی، کولی شي چې منځنۍ آسیا هیوادونه، تاسو معلومه ده چې چین او دا 15 منځنۍ آسیا هیوادونه وزیران نو شورا اوس ګډه غونډه پیل کړې ده، شاید د دغې غونډې په درشل کې تاسو معلومه ده چې د ایران په شمول دغه سیمه ییز هیوادونه چین شاید سپورت کی، او چین چې په اقتصادي لحاظ تاسې پوهیږئ چې شاید په راتلونکي کې لومړی درجه یو اقتصادي هیواد وګڼل شي، نو کولی شي چې دغسې ملګري د ځان سره روان کی، او د دوی دپاره د دوی د طبیعي غنایمو دپاره شاید یو مارکیټ په لټه کې وي. خو په هر حالت باندې موږ بیا دا هم نسو ویلی چې ایران له ستونزو سره به نه مخ کیږي. ایران په فوق العاده توګه له راز راز ستونزو سره به مخ وي، ولې بیا هم کولی شي چې خود گذاره وکړي. آقای سنگروال، شما در رابطه به نقش روسیه هم پرداختید، میخوایم مشخصا بپرسم که روسیه و چین از دو کشور بودن که در شورای حکام رأی مخالف دادن برای تصویب چنین قطعنامه، حالا میخوایم بپرسم که آیا این دو کشور واقعا طرفدار احیای برجام هستند و یا این که تحرکات آمریکا را دارن میخوان جلوش بگیرن و یا هم مانع برای تحرکات آمریکا باشن، فکر میکنین که نفع این دو کشور در چیست؟ یو غټه مسله خو فرضاً له چینه چې شروع کړو، چین خو کوشش کوي چې دغه حوزه خپله یو اقتصادي حوزه وګڼي، او د خپلو صادراتو دپاره او د خپل اقتصادي مارکیټ دپاره باید په ټوله کې آسیا، خصوصا د آسیا
مرکزی آسیا او یا جنوبی او شمالی آسیا هیوادونه دا شاید د خپل اقتصادي حوزې نه دې ته اجازه ورنکړي چې امریکا داسې مداخله وکړي چې د اقتصادي مارکیټ ته زیان ورسوي. ولې څومره چې د روسیې مسله ده، روسیه مسله خو تاسې پوهیږئ چې په اقتصادي لحاظ په پوځي لحاظ یو لوی رقیب دی، که څه هم له پخوانۍ پوځي سیاسي دبدبې نه به اولیدلی، ولې بیا هم د هغه اټومي وسله چې تاسې پوهیږئ چې اوس په روسیه کې موجوده ده، که د ټولې امریکا او د ده متحدین دغه ټوله اټومي وسله یو ځای کې، زه فکر کوم هغومره اټومي وسله او اټومي سرګلولې چې په روسیه کې موجودې دي، زه فکر کوم چې روسیه ترې کمه نه ده. نو کولی سي چې روسیه د هغو په مقابل کې په پوځي لحاظ ودرېږي. بسیار تشکر. درست، بسیار تشکر. فرصت ما بسیار کم است. ممنونم از حضورتان در برنامه. دستونم مننه.